पोहरणादा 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 زمانم حمید الله د زده خپل کور فاونډیشن له کلاس سیکن یا سټوډنټ یم او د تیر پنځو کالونو نه دلته سبق وایم او په خپل کور فاونډیشن کې موږ ته هر قسم فسیلټی چې دی هغه فراهم کی پخپل کور ماډل سکول کې یوازې تعلیم نه دی بلکې د تعلیم سره سره هم نصابي سرګرمیانو باندې فوکس کیږي نو هر کال د پرایویټ او د ګورنمنت سکولونو په منځ کې مقابله کیږي انټر ډیسټریکټ باقي زموږ خپل کور ماډل سکول په هر ګیم کې شالي څنګه چې انټر ډیسټریکټ مقابله ساتي نه غن کم از کم یو میاشت مخکې چې دی نو زموږ خپل کور ماډل سکول یو سپورټس ویک ارینج کی پای کې مختلف ګیم زبر پلیران راوباسي هغه پلیران سلیکشن شي په ټیمانو کې دغه سي زمونږ سلیکشن چې و نو هغه ابراهيم سر چې دی په گیمونو کې زمونږ سلیکشن وکړو پای کې ما په هاکي کې زمونږ سلیکشن وکړ او په جمناسټیک کې ما او هغه سره سره په ایتلټکس کې نو الحمدلله په هاکي کې موږ فرست پوزیشن واغستو او په جمناسټیک کې ما او په ایتلټکس کې په مختلفو مقابلو کې هغه کې ډیسکس ترو یې شاټ پټ ترو یې 100 میټر ریس 200 میټر ریس وغیرہ نور مقابله کیږي ټریپل جمپ های جمپ نو پای کې ما په ټریپل جمپ او په های جمپ کې فرست پوزیشن واغستو او په های جمپ کې په 5 فوټ او په 8 انچ جمپ باندې ما په سوات کې یو ریکارډ قائم کړ او څنګه چې موږ په ډیسټریکټ کې پوزیشن والو نو داګه سره سره موږ ډیویژن مقابلو ته انټر شو او په ډیویژن مقابلو کې ما په های جمپ او په ټریپل جمپ کې فرست پوزیشن واغستو نو الحمدلله سک په سکار کې کم مقابله شي پای کې زه بیسټ اتلیټ رانم په ګورنمنت او پرایویټ سکولونو کم کمپټیشن شي او دا کریډیټ چې زه خپل ټیچرز له ورکو ما پی ټی سی دا خپل کور فاونډیشن نه چاغو موږ له دې څخه مخې راکړي